نو موږ سره څه دا لیب براولو لیب ها دلته یوزر آی ډي موږ لیب ته الریډي اډ کړو دلته موږ څو ګورو لیب به وګورو چې دا رجسټرډ خو نه دی لیب ټیبل کنه او ډاټ ویر د ایمیل اډرس به دی لیب کنه که فار ایگزامپل دا ایمیل اډرس موږ ته ولګی دا چې او دا رښتا لیدو چې یوزر دا سه دا لیب تاسو الریډي رجسټرډ دی صحیح ده کنه دلته به سی فایند کوم سره سره لیب دا فایند لیب موږ سره equal to null راوي خو را به دلته وسو کی db.lab ټیبل نه دی کې به اډ شي موږ سره دا لیب نو لیب ته به یوزر لاړ شي او دلته سي د لیب به موږ سره لوګو فایل یو فوټو به مې لیب یو فوټو اپلوډ کوي کنه یکه موږ سره راځي د lab.id دغه چې دونه سو ګوري یو لیب یو پکچر خو پکار دی کنه صحیح ده او دا څه کار وکړو چې دلته موږ راشو لیب فوټوز دلته یو فولډر به موږ کریټ کو بلکې په کیپټل سره کریټ کو چې خاصه ښکاری ښه ولې ښکاری ها دلته موږ راشو دی کوم ځای کې کنټینټ دی کنه اډ وکړو دې کې فولډر ان نو پیج د لیب فوټوز نیم ٹھیک ہے دلته ایگزیکیوټ کې دا موږ سره راشي راغی نه بعد موږ سره ګلاب اسی دی لیب picture entry lab modified save change and under review لکه چې لیب به موږ سره سي دغه وای انډر ریویو ته بلاړ شي دغه ویډیو موږ سره لاګین ته لاړ شي مطلب دلته سیشن موږ سره راهو کنه دی لاګین ته لاړ شي بس ٹھیک ده نو سیشن تاسو سره ایکسپایر شو مطلب دا ټایم ډیر زیات ورکو نه دا غل ټیک ده خدا لیب والو شو اوس موږ سره سو پاتې شو پیشنټ پاتې شو زه چې اوس د پیشنټ والو مو ټیک ده نو ګوره د پیشنټ لپاره موږ ته کم دی راځو ول د پیشنټ دغه دي چې ګورو خدای ز ویډیو بده کې سټاپ کو مطلب موږ سره لیب کمپلیټ شو کنه دا خو د ویډیو پرسنټ تاسو صحیح ده راځل د پیشنټ ته پیشنټ کې موږ ته څه دا غري پیشنټ جندر موږ ته بس ټیک ده نو بیا خو دا صحیح ده راځل لکه موږ څه دا اډ کوم سره پیشنټ هم کې موږ راشو اډ پیشنټ نو اډ پیشنټ کې موږ سره جست کوم دی جندر پکار ها کارت ډراپ ډاون چې شو کوي دا کار شي دی ښه بالکل لږ پاتې وي ته بالکل په پوینټ ورسېږي ښه بدل د کې به هم زه اخر کې دی ویو کې به زه پیسټ کوم او دی ویو کې به زه پاس کوم دا پیشنټ او کې پاس کوم ٹھیک ده او دې کې به زه هم راولم دا پیشنټ جندر آی ډي ښه خیر دا موږ سره راغی اوس داسې کار مونږ کوو کنه چې راځو د پیشنټ لپاره خو آی تھنک موږ سره پټو اړو ضرورت شته نه څنګه ما ته خو نه ښکاري چې پټو یو پیره به وګورو خیر دی پیشنټ کې موږ سره څه دي پټو شته که نه صحیح ده پټو شته نه خیر اډ کوو خو به موږ ریکوایرډ یو که نه وي زموږ کار خو اډ کول دي که نه go to دغه ته به لاړ شو ډیفینیشن ته او څه به دې راکاپي وکړو دا به دې راکاپي کې ټیک ده موږ ګوره موږ انجینیرینګ څونه دغه چې یو موږ په پاسیبلیټیز باندې سوچ کوو ښه موږ په دې شیزونو باندې سوچ نه کوو چې دا پکې شته دی او دا پکې آپشنل دی او دا پکې دا نه موږ په دې سره سره د فیوچر پلانینګ هم کوو موږ په هغه خلکو کې یو زه سټوډنټس تاسو همیشه یم چې ګوره تاسو الله تعالی دې خلکو نه رابیل کړي او داسې یو ځای درکړي چې تاسو به په دې فیلډ باندې را روان چې څونه خدمت تاسو کولی شئ د خلکو نو هغه څوک هم نشي کولی ٹھیک ده که نه نو وړوکي شي ته سوچ کوي چې دا به څنګه وي دغه به څنګه وي ښه دا خو موږ سره هلته اډ شو زه به دا کوډ راوالم مول به دلته را پیشنټ اډ کړو که نه دا کیسه به دې ځای پورې ختمه کړو باقي به ورسره بیا ګورو ښه دلته به زه راشم دې ځای ته دس به انډر ریویو نشته ښه بس دپاره ډایرکټ لاګین دی راخط صحیح ده ها پیشنټ ته به څوک دې ځای کې پیشنټ ته به ورکړو یوزر آی ډي یو خدا شو صحیح ده باقي به د دې پیشنټ څه وي د دې ایمیل اډرس به موږ دلته وګورو ډاټا پیشنټ ایمیل اډرس شته که نه
پیشنټس په سیمون سره پیشنټ ایمیل دا شته کنه دا دی یو فار ایگزامپل د ایمیل مخکې نو ته وایي چې دا پیشنټ آلریډي رجسټرډ دی په شاتي کې یو بله خبره ده نور مونږ دلته وکړو چې مطلب او فایند شو نو ورته دې ووایي چې آلریډي تا ته رجسټرډ دی نه کنه دلته مونږ دا ایډ نه دی ایډ کړی وګوره دا مونږ اوس بیګ میسج پاتې دی ته ګورئ کنه یار دا مونږ نه پاتې نشي ښه بیګ ایمیل آلریډي رجسټرډ دلته راشه دا دلته هم پیسټ کړه دې ځای نه را کاپي کړه دې نورو ځایونو ته هم لاړ شو دا ډاکټر شو کنه ډاکټر ته هم دلته پیسټ کړو نو صحیح شو راوي شي بس باقي به دې ته واپس ډاکټر ته راشي ته به چې ته خو آلریډي رجسټرډ یې ولې ځان رجسټر کړې ټیک ده بیا هغه باقي خوښه ده چې هغه څه کوي او فایند کوم سره څه پیشنټ اوس یو پیشنټ آلریډي رجسټرډ نو هره پیره خو ځان نه رجسټر کړي کنه ما چې رجسټر شو قصه ختمه ټیک ده د موږ پیشنټ ته وراشو پیشنټ په موږ دلته ایډ کو ډاټ ډي بي پیشنټ ټیب صحیح ده کنه او دا موږ سیو چینج کو دلته وراشو موږ پیشنټ لوګو فایل دا وراشو پیشنټ پټو ای ای ټي آی ان ټي پیشنټ پټو او پیشنټ پټو باندې وځ راشو دلته فولډر کې وځ کنټینټ کې وځ فولډر ایډ کو ها دینه به زه کاپی را واخلم دې ځای کې پیشنټ پټو باندې شو دا به زه پیشنټ سره را واخلم and paste ډاټ پیشنټ آی ډي دا شي موږ سره پیشنټ and also دا پیشنټ صحیح ده بس دا شو دلته already پیشنټ رجسټر شو د ایمیل already رجسټرډ لاګین او کني نو بس دلته کې وته دغه دي نو دا خو موږ سره دې ځای نه شو چې د یوزر انټرفیس هم سیټ کړو ټیک ده go to view او په go to view کې موږ لومبي څه کار وکړ ډاکټر نو دا راوخلو ول دا راولا کوم چې سلیکټ ټیک ته دې باندې به پیسټ کو دا به څنګه سره شي اډ کوم سره څه پیشنټ صحیح ده راغلی نه بعد بیا ډاکټر ته راشو دا لوګو فایل به راکاپي فوټو به دلته راغلي که نه بس دا پې باندې دلته پیسټ صحیح ده دلته موږ سره راشو دلته مو پیشنټ نیم ښه یوزر آی ډي به اټومیټیک هلته ورکېږي ښه دې ته ضرورت نشته پیشنټ پروفایل صحیح شو پلی پروفایل ښه دلته به راځي کوسو فل نیم ټیک ده کانټیکټ نمبر ایمیل ایډرس ډسکرپشن به اخر یو څه کسان باره کسی لیکل دلته غواړي ټیک ده جینډر او دلته مو ته ولیکو څه جینډر ټیک ده جینډر به کټ کړو دا موږ څوک دلته به د دې ایمیل ایډرس نه بلکې کانټیکټ نمبر نه ښکته کړو پیشنټونو ډیټیل پسې هم ایډ کړو ضرورت نشته ایمیل ایډرس ټیک ده نوټیفیکیشن وغیره به تاسې هم په دغې ځي سی ان آی سی او دغه څیزونو ته ضرورت نشته ټیک ده چې بیا مخکې به سره بیا ګورو دلته به راشو موږ جنریټ ته سکسیس بیک ته ولاړ شو دلته مو لاګین بلکې
login ٹھیک ده او terminal new head او paste ٹھیک ده دا به څه کوم دا زه ډیفالټ کوم صحیح شمرانو دا مون سره څه شو دا پیشنټ هم رجسټریشن شو ښه نو دا مون سره څه راغلی مونږ دې کې پیشنټ مو کو او ډاکټر مو پکې رجسټرډ کو each and everything چې کوم مونږه مطلب کول وسله وشو خو اوس داسې کار مونږ کوو که نه دا خو مونږ سره ایډ شو په دې کې داسې کار اوس مونږ کوو چې دلته د کنټرولر له راځو opera به رن زه یو ډاکټر ایډ کوو یو پیشنټ ایډ کوو یو لیب ایډ کوو ټیک ده صحیح ده که نه ټایم مې وانه وش لوډینګ کې زه فار ایگزامپل میک اپوینټمنټ ټیک ده ښه دې کې زه راځم کریټ کوم اکاونټ ټایپ مې سلیکټ کوم لومبي زه ډاکټر ایډ کوم نامونه ورکوم څه ښه ډاکټر ایډ کوم ډاکټر له یوزر نیم زه ورکوم څه ډاکټر ټیک ده ډاکټر مې ورکو پاسورډ مې له ډاکټر ورکو ایمیل ایډرس مې له څه ورکو ډاکټر @gmail.com صحیح او کانټیکټ نمبر مې ورکو 0314565655 03145655 دا 65 او دا مې کریټ چې کریټ مې کو ډاکټر پروفایل راغی نه اوس به سیټ شي کنه راځو ټیک ده ډاکټر MU محمد سلمان ٹھیک ده فار ایگزامپل دا ما سره یو ډاکټر دی کانټیکټ نمبر راغی دا دی اتوماتیک پر هغه ځای نه راشي ټیک ده چوز فایل ته به زه راشم د یو پروفایل امیج زه ورکوم ټیک ده لکه فار ایگزامپل یو پروفایل امیج به ته سلیکټ کوم دې ځای کې وټ ایور چې څه پروفایل امیج مې فار ایگزامپل دا ورته ما ورکړ ټیک ده د پکچر شو فار ایگزامپل یې 500 فیس اخلي سپیشلایزیشن فار ایگزامپل د MBBS کړی ایمیل ایډرس چې کوم دی هغه موږ سره د فار ایگزامپل الته موږ ډاکټر انټر کوو ډاکټر @gmail.com صحیح او فون نمبر یې شو 091 65 65 something دا جندر ویسي جندر میل دی صحیح ده سکیل د سری د 5 year experience دی فار ایگزامپل د سی وی بولی کی ٹھیک تا دا ملټی ټیسټ به سلیکټ دا به ټیک شي اپوائنټمنٹ پر ډے د پاس 50 سنګوري سیوانه ګوري ټیک تا اکاؤنٹ ټایپ یې سره به ایزی پیسې اکاؤنٹ دی اکاؤنٹ نمبر یې سره فار ایگزامپل دا دی اکاؤنٹ نمبر د ایزی پیسې ټیک تا موبایل باندې نارملی کنه ایڈریس فار ایگزامپل زه د گارډن شو ټیک تا ډبري گارډن ډب डी ए बी बस स्पेलिंग بیا سیټ کی ځان ټیک تا او پرمننٹ ایڈریس یې شنه هغه د مردان دی ټیک تا مردان مین چوک بس near opposite and so on هغه بیا سیټ او ټیک تا از ویل د کې دی کریټ کوم چې کریټ کوم اکاؤنٹ از انډر ریویو صحیح ده اوس فار ایگزامپل دی بس مطلب انډر ریویو لیکنه واپس راغلی دی زیتا کرام شي کې د زبر کوم دی کریټ کوم نو دی نزي پکار چې میسج شو چې میسج ولې نشو کیږي انډر ریویو ته چې راشي کنه انډر ریویو باندې ولاندې وته یو بټن کیدو هوم نا انډر ریویو پیج کې ودی واپس هوم ته ځي نو چې د انډر ریویو کې وته هوم کیدو ټیک تا که واپس دیم راشي نو پکار چې دا ټیم کې وته شوم چې کنه خیال ته لډي رجسټرډ تور کدی له راځو کنه انډر ریویو شو پدې کې زیات چې مشکل کار هغه دا دی ټیک ده دا سټیپس اغوښتل نور بګي سم مشکل نشته نور بس اخو روانه فلو ده دلته به زه یو دغه کېدم اډ html.action link صحیح ده پکې به زه کېدم څه دی ځکه هوم
کاما بلکې دلته به زه لاګین ته لاړ شم. ټیک ده. نه بعد به ځکه څه وکړم لاګین او لاګین او کاما هوم صحیح شو که نه. بس د دې نه بعد د دې لاګین ته ځي نو که د هغوی خو ډایرکټ پوته ځي که پیشنټ دی او که پیشنټ نه نو زه بس راځو کو نلم کاما new add class is equal to be generic btn او څه وکړو مونږه success او btn dash circle SIR دی که نه circle صحیح ده. دا به داسې کړو. دلته به اوس داسې کار وکړم چې یو سټپ بس واپس په راشو ولږه اوس یې موږ پکې دونه دغه نه کېږي. ټیک ده. په دې ځای کې به زه راشم او میک اپوینټمنټ او رابشم یو بل به رجسټر کړم دلته فار ایگزامپل زه لیب رجسټر کوم. ټیک ده. لیب به څه ورکړم دا مطلب بس یوزر نیم لیب ورکړو. ټیک ده. پاسورډ هم لیب ورکړو. ایمیل اډرس هم lab@gmail.com او کانټیکټ نمبر مې ورته دا کېښودو. ټیک ده. کریټ مې کړو اکاونټ دې ما دا لیب پروفایل ته ده. لیب پروفایل کې زه څه کوم لیب پروفایل فار ایگزامپل دا مونږ سره څه دي دا مونږ سره سید لیب. ټیک ده. او چوز فایل ته به راشم دلته به مې ایمیجز ورکړو فار ایگزامپل زه به ورته ایمیج دلته اساین کړم چې څه ایمیج راشي لاس دا به ورته ورکړو. ټیک ده. او د هغې نه بعد کانټیکټ نمبر به دا شي فون نمبر به 091 صحیح ده. دا به شي ایمیل اډرس چې کوم دی دا مونږ سره lab@gmail.com شي. ټیک ده. پرمننٹ ایڈریس چې کوم دی دا بس دیم د دغه ځای. ټیک ده. اباوټ لیب چې کوم دی دی آل ټیسټ کوي. صحیح ده که نه. اکاؤنٹ ټایپ د دم ایزی پیسا کې ټیک ده. نمبر یې څه دی نمبر به دا نمبر راکوي بس دا د ایزی پیسې اکاؤنٹ هم دی. ټیک ده. صحیح شو. او دا به څه کوم دا به زه کریټ کوم چې کریټ یې کوم څه وایي ریولیډیشن هوم کنټرولر ته به لاړ شم دې ځای کې آل ټیسټ شو پکې یوزر آی ډي خو ورته دې ځای نه اساین شي. یوزر آی ډي څه راغله 3 راغله. بس صحیح نل شو. هیډ به شي لیب څه وایي څه شي پکې داسې نل دی چې د وجې دې کوي ښه Validation failed from the entity head the lab table ته اډ کوو کنه lab test مو غوښتو ایمیل اډرس مو ورلوغتو کې ویلیډیشن څه داسې خبر رااله آل ټیسټ شو نمبر یې اکاؤنٹ یې دا شو موږ سره اکاؤنٹ ټایپ یې 2 شو اکاؤنٹ ټایپ ټیبل دغه پرېږده کانټیکټ نمبر شو د موږ سره لیب ایچ ټي ایم ایل شو لیب آی ډي خو 0 شو ځکه زیډ کوم دا هم څه خبره نه ده او نیم دا شو د مردان چوک شو. ټیک ده. او ښه فوټو مونږ سره فوټو خو خیر څه خبره نه ده ټولې راپوټو مونږ منډیټري کړی خو نه دی چې دا مسله هم ده که نه لیب ټیبل ته به لاړ شو فوټو منډیټري دی ښه ده خیر هر څه چې دي زه دا اول سیټ کوم
نه بعد نور کار کوو ټیک ده. ښه دې دپاره بیا دا مسله ده که نه ګوره دې به ډېر زیات خیال ساتئ ښه. ګوره زه څه کار کوم دې ته ګورئ. دې ځای ته رالم او چې څونه ټیبلې دي ما سره دا ټولې مې سلیکټ کړي. دې له دوباره دا هر څه زه نشم کولی که نه. دې وجې دې ته موږ ماډل یې جوړوو خو دا بس زه دا ډایرکټ غونتې کوم نو بس دغې وجې به دې لږ سمپل هم کېږي خو چې دې کې دا مسله راشي نو بیا دغونه ایشوز وي ښه. دې ته به ګورئ ځکه چې دا داسې مشکله ده. دغې دا مسله راشي دا ښه وکړئ دا څنګه چې اوس د دې ټایم کې څونه دغه وشو ټیک ده. دا ټولې ټیبلې به اوس دلته راشي رالې به دې نه بعد لاړ شئ دغه ته اوس دې ځای ته او دا اوپن کړئ. صحیح ده. دا ټول سلیکټ کړئ او ټول بلکې زه به داسې کار کوم کوم ځای کې موقع اپوینټمنټ کې د هغه کې لیب کې که نه لیب کوم ځای کې دی موږ سره دا دی که نه. remove from واپس پې جوړ کړو ټیک ده. اپډیټ فرام ماډل راشي دلته کې ټول واپس را واخله ټیک ده. څه به یو یو رالي ټیک ده که نه. راشي دلته یې سیو کړو. دا که کلوز